سلامونه او نیکی هیلې. نن بیا هم یو ښکلی او زبردست اپلیکیشن تاسو ته درپېژنم. بیسټ فور یو چینل ته ښه راغلاست. که زما چینل به نه وي سبسکرایب کړی، بیسټ فور یو چینل ته ورشئ او زما چینل د سره سبسکرایب کړئ. د پلی سټور څخه به یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ چې د هغې نوم دی سنیک آن سکرین. دا اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ. کله چې دا ډاونلوډ کړئ نو دلته به صرف چې کله یې اوپن کړئ نو اوکې به وکړئ، دغه یو میسج به درته راشي. نو دلته به ورشئ سیټینګ ته. کله چې دا اپلیکیشن اوپن کړو تاسو به ورشئ سیټینګ ته. سیټینګ کې به دلته ورته دغه آپشن آن کړئ، هایډ سنیک آیکن اینډ سټیټس بار. صرف دا به اوپن کړئ. بیرته به بیک راشئ او دلته به ورته شو سنیک پر دې به کلیک کړئ او دغه الاو پرمیشن دا به آن کړئ. کله چې دا آن کړ اوس ګورئ چې ستاسو په سکرین باندې به څه پیښیږي. ګورئ دوستان، ډېر ښکلی اپلیکیشن دی. تاسو کولی شئ چې دا انسټال کړئ. هغه د مر غږ هم ورسره دی. که تاسو کوم اپلیکیشن اوپن کوئ نو په ټول موبایل کې به دغه ګرځي. زه سیټینګ اوپن کوم نو دلته به تاسو ته لا ښه ظاهر شي. ګورئ، یو ښکلی اپلیکیشن دی د موبایل لپاره. امید لرم دغه زما ویډیو مو خوښ شوي. که چېرته زما ویډیو مو خوښ شوي زما چینل ته ورشئ او بیسټ فور یو چینل د سره سبسکرایب کړئ او زما ویډیو لایک او د نور زبردست ښکلو ویډیوګانو لپاره زما چینل ته ورشئ بیسټ فور یو. که بیرته دغه اپلیکیشن ته راشئ اوپن یې کړئ او بیرته دلته سیټینګ ته راشئ. دلته تاسو کولی شئ چې دغه مار اواز چې کوم دی، دا شور چې کوم دی، دا لرې کړئ. نو دغه ټیک مار به ورته آف کړئ او که غواړئ هره ورځ د 10 سیکنډه ظاهر شي امیډیټلی، که امیډیټلی ورته ووایئ هم په دې باندې کلیک کړئ. 10 سیکنډه غواړئ یا خپله ورته تاسو وخت ټاکلی شئ چې دومره منټه یا دومره سیکنډې زما پر سکرین باندې وي. نو دې ځنه تاسو انتخابولی شئ. او که غواړئ چې د دې سایز ورته غټ کړئ نو تاسو ګورئ دلته سکرین باندې کولی شئ چې سایز هم ورته غټ کړئ. زما چینل د سره سبسکرایب کړئ. بیسټ فور یو.